برخه زما سامان ده د ګانې په شوه ده په خطایي کې او کچا د مسلمانه په تور باندې او دا راوړ او دې جواب د دکان کې والا کو نو به بیا به زه ته په شو کما سامان کې څه سو بابا سامان کې سپینه توړه ده دوړو او مانس کې بوټان دي دوړ وړې په مانس کې دا بوټان شته د ځلانو جوړ جوړ کپلا ده او جوړ جوړې ګنډلې دي زما ځان یې خو یو پکول یو مساعدر یې مې واسکټ ده پکې صحیح ده پس یا بابا دا کوم بیان وکړه بابا نه دا سامان بخښه ده مردان راتلو ډیر ته او کچا ته میلاو شون جواد پرس کلب نه په دې دکان کې دا نمبر دا کانټیکټ مخامش کوم پیج ما دا کو په دې نمبر جواد سره به تم کولای شئ په دې جواد دې دکان کې حواله کړئ او بابا د روخان سره تعلق سره غریب سړی دی کچا په غلطۍ کې خوشکړي نو دې دکان ته راوړی چې بابا ته خپل حق ورسیخه ډیر ډیر مننه شکریہ